السلام علیکم زما هوگو پاکستانیانو او زما د چارسدی د تخبهای غیرتمند پښتنو سبا چې ان شاء الله مونږه پی ټی آی لا عمران خان لا او د خپل حقیقي ازادي لپاره پاکستان لپاره ووټ اچو نو په داسې طریقه واچو چې دا صحیح طریقه سره واچول شي او دا ووټ ضایع نه شي او په دې کې الیکشن کمیشن یا نور کسان څه غلطي راونه باسي او دا ووټ لاله مسترد نه کړي نو اسپیشلی زمونږه هغه کسان چې هغه بزرگان دي زمونږ مشران دي او زمونږه هغه کسان چې هغه په نظر کمزوري دي یا چې چا چې لاسونو کې مسله ده یا د غوټې کټ شوي دي نو هغه زمونږ د پریزایډینګ افسر نه په الیکشن په دې کمره کې دننه د هغو نه رهنمایي اخیستی شي او هغه سره امداد کولی شي خو په دې کې به دا خیال ساتئ چې هغه تاسو دا غلط طریقه ونښي یا تاسو ستا ووټ بل چاته وانه شي نو په دې به تاسو نظر ساتئ هلته کې زمونږ نور کسان هم موجود دي تاسو ته امداد اخیستی شي او د دې ویډیو د رقیدو مقصد مین دا دی چې تاسو دا په خپله حلقه کې او د خپلو کسانو سره دا بار بار شیر کړئ او دا دغه پرسکرایب کړئ د چینل چې دغه شان دي د پښتنو لپاره مونږ یو حالې ځلې وکړو او د خپل قومي پریزا ادا کړو ډیره مهرباني او راځئ چې وس ورشو چې په تفصیل باندې دا ویډیو وګورو چې کم کم ځای کې به تاسو غلطیانې اندازه ده او په کم کم ځای کې مونږ له احتیاط پکار دی نو رونو راځي چې تاسو په طریقه باندې چې ټول نه اول صحیح طریقه سره چې په صحیح طریقه باندې مونږ په بیټ باندې او په سوباړی باندې مهر ولګو دلته کې به مونږ ګوتی مت نه لګو کنه زمونږ ووټ به ضایع شي او ووټ به خراب شي اول چې مونږ د ووټ کمرې ته داخل شو نو مونږ خپل شناختی کارت راوالو او شناختی کارت اوریجنل به مونږ هلته کې ناس افسر ته په ټیبل کیدو یا به هغه په لاس کې ورکړو چې هغه زمونږ د نوم اندراج وکړي چې اندراج وشو بیا به هغه زمونږ په ګوته باندې صحیح ولګي او مونږ به په پیټ کې دباو کړي چې په دې باندې صحیح ونخلي دا ګوته چې دا انګوټه دا به تاسو لاړ شي په کتاب کې به د هغې خپل نوم ته مخامخ نښه وکړي چې نښه وشو مطلب دا شو تاسو ووټ ته راغلي یې بیا به تاسو له به هغه د ګوته بدله نوک بدله رنگ کی چې تاسو ووټ ته راغلي یې او تاسو یې پیرا حاضري وشوله هغې نه به تاسو له کاغذ درکړي او هغه کاغذ به درکړي چې تاسو لاړ شئ په دې باندې ووټ واچوئ نو تاسو هغه کاغذ والئ نو هغه کاغذ به راوالئ او یو خانه یو ګوټ ته به لاړ شئ هلته کې به ته جدا ځای راکړئ هغې ته پولینګ بوت وئ چې هلته لاړ شئ نو هلته کې به مهر پروت وي که مهر چې د لاندې ارته وشی یا چې د اخوا دې خوا شوی نو هغه ته به ووایئ چې تاسو له راوچت کړي یا خرابو هغه به تپوس کوئ چې ما له مهر راکړي او هلته کې به صحیح پرتئ خو دغه ځای کې به ګوته نه لګوئ په دې کې زیاتره زمونږ پښتانه چې دي یا چې د بهر نه کم کسان ناشي دوبۍ نه د عربو نه نو هغو ته دا پته نه وي یا چې کم سړی نظر نه لګي یا نور چې کوم مشران دي نو هغو ته دا مسله راځي یا چې د چا ګوته نه وي که نه نو هغه وایي چې یاره زما خو دا مسله ده نو زه ووټ نشم کاس کولی نو په دې کې دا خیال ساتئ چې تاسو هلته کې کاغذ ته جدا ولاړ شئ خانې ته نو تاسو به مهر راولئ او مهر به لګوئ په بیټ باندې او دلته کې به د چا په نوم باندې نه لګوئ د عمران خان په نوم باندې یا بلجی باندې به ووټ نه سټیم نه لګئ صرف او صرف په بیټ لګوئ او چې په بیټ ووټ خپل سټیم ولګو که نه د هغه لاندې راغی نو دا ستا ووټ عمران خان ته کاس شو خو که په نوم دې راغی یا د اخوا دې خوا ولګو نو ستا هغه ووټ ضایع کیږي او دا به الیکشن کمیشن بیا ضایع کوي او مونږ ته به نقصان نه رسي تاسو به دغه شان دی کې به د بیټ باندې نښه وکړي او د هغې نه وروسته به خپل کاغذ راغونډ کړئ په طریقه باندې یو ځل او یو بل ځل بیا به لاړ شئ هلته کې په باکس کې به ور واچوئ او دغه شان دي ستاسو ووټ په عمران خان ته کاس شي او پاکستان به انشاءالله حقیقي ازادي ته ځي او ستاسو د ویډیو کتلو او د شیر کولو ډیره مهرباني او ډیره شکریہ